سوا كيلو. ده سوا كيلو. غوري واخنا مدكره ده. اوه سرخين مرخين مش ده. فندقه ميتشي دي. اه. اوه زمان كده خرج دي بقى مولي هوتيل ده كده نايوات مشهور دي مدقه هناك دي. السلام علیکم قدرمند لیدونکو نن راغلم ز بابا ولی هوټل ته کوم هوټل ده بابا ولی یو له هغه مشهورترین هوټلونو څخه په جلال آباد ښار کې ده نن ز تاسو ته په بابا ولی کې هغه مشهور خواړه کوم چې د افغانستان د ګوټ ګوټ نه خلک ورته راځي هغه خواړه در پیژنم خو شرطه مه ځئ له موږ سره راشئ Thank you.
يو شروعي دي يو يحني دي درين هوا دي هذا درين هوا كدا شروعي جدي روڑائي ما تخوري قرمي جدي قرم پس يخوري وطنگي كنا او يحني جدي مريزان ده پارا دي دا خار خلق دي غنو سنور وليد ومخم در بدا ار رقم خلق دا دي من خر رقم خلق دي بارا خوالا بارا برو مريزان دي روغ دي رنجول دي زمن دي دین بابا ولی ہوٹل نہ چھ کنل نمرازی ترفن نمرازی کابل نمرازی لغمان نمرازی کابل نم خلق رازی او ڈیر رازی اکثر دے جگہ نے وشتا چھ جگہ سرے بازار نزل 2 روپے تیل وا چھ گاڑی دا جدل درا ہے من ڈوڑے مقصد دا ماشاء اللہ سو سو بازار نو چھ ڈوڑے نے اگا گور دے چھ گور ایسا مو خوارا چگہ سرے ولنے نہ خاص باب ول دے خاطر نال ول وشتا ہو بیا ما ہم من کینو یا دندا نیما دے بیا گے تے سسٹم تے برابر بھی ڈوڑے نے پری ہاں ماشاء اللہ چھ ہر یو سار چگی گی اس جو امدا بابا ول دے سو بابا ول دے ڈوڑے لری نو کول شي چې بابا ولی دراشه دلته مشوره چنکیده خو خوندوره چنکیده نو تاسو کول شي د غلطه راشه او د خپل خوخه خواړه وخورئ تاسو په فرمایش وجعلنا من بين ايدي سطوا ومن بين سطر بغير وهم لا يبصرون وسواء عليهم عندهم ومن دونهم لا يبصرون انما تنذر من ترى ذكر وحشر ومن في الغيب فبشره بفضله العجل الكريم انا نحن نؤمن المدونه بالحقه واسره دته پیازه ده څه ده باندې يوتيوب كده
خلال پس دې کشمش واچو سدا څه دغه خنو بدل ما دغه په پس چې دا به هغه خاصي نو ګورو چې نور پکې کوم کوم نور نو دا هغه وګړي کوم چې دا غوخه پکې په خشوه پرواده پرواده چې دا دو قابلیت پلو په خوي نو کوم مشهور خواړه چې په ننګرهار کې ده کنه هغه روش ده او روش تاسو ګورئ دول نومر شم پکې اچولی ښه مالګه برابر ده
اورا ما يوم دا يوم اجل دا يوم اجل ها لا ولا لا بينا اجل هو هو ني
صحي ما بعد سر من دي واسه هذا طريقه يا هذا سر Вот я. Разай, разай. Подаву на узбаки, мировани кого-то.